بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ بل ټاپک ان شاء الله کو ډومیننس ریلیشن. ډومیننس ریلیشن څه شی دی؟ د دې نه مخکې چې کله منډل خپل قانونونه پیش کول نو په هغه کې هغه یو قانون پیش کړی لا اف ډومیننس. په لا اف ډومیننس کې هغه دا خبره کوله چې مطلب کوم هومولوګوس کروموسوم دی نو په هومولوګوس کروموسوم چې کوم دا زموږ هومولوګوس کروموسوم دی فرض کړه نو په دې باندې دا جین دی او په دې باندې دا جین دی. دا یو بل لپاره بیا الیل دی. ټیک ده؟ نو په دې الیل کې به دا یو الیل په دې بل باندې همیشه ډامیننټ و. هغه و کریکټر مطلب ډسکور کړي و نه نو په هغه و کریکټر کې فرض کړه زموږ ته دغه د زړه خبره وکړو کم سیډ چې دی سیډ دغه سیډ یو راوند سیډ هم کېدای شو او رینکل سیډ پکې هم کېدای شو که نه. نو راوند سیډ به همیشه په رینکل سیډ باندې څه و ډامیننټ و. دیو په خپلو کې کراس وکړو چې کراس وکړو نو دیو چې اوس ګیمیټ جوړوي دی ګیمیټ جوړوي دنه ګیمیټ دنه به دا آر راشي او دنه به دا سمال آر راشي دی واپس شي زایګوټ. نو لنډه خبره ده په دې کې دا کیپیټل آر دا موږ ویل چې دا به همیشه په دې سمال آر باندې ډامیننټ مطلب دا دی کیپیټل آر موږ د راوند زړی لپاره شو کوو او سمال آر موږ د هغه رینکل زړی لپاره شو کوو نو دا به په دې ډامیننټ دا د قانون وروسته پکې بیا داسې خبر راغلی چې هغه خبرې په دې لا اف ډامیننس باندې نه پیټ کېدې چې نه پیټ کېدې نو هغه کې بیا مزید نورې خبرې وشوې. اوس ډامیننس ریلیشن ته وګورو. ډامیننس ریلیشن دې ته وایي لکه برس کا ګوره د ډیفینیشن ته وګوره فزیولوژیکل افیکټ اف ان الیل اوور اټس پارټنر الیل آن ا سیم جین لوکس. په ډامیننس ریلیشن کې موږ دا خبره کوو لکه دا هومولوګوس کروموسوم دی په هومولوګوس کروموسوم باندې مطلب دا دوه الیل یو الیل دا یو الیل دا دی د ده په ده باندې څه اثر دی. ټیک ده؟ نو دا اثر نه دی دا اثر د ده په ده څه اثر دی د ده په ده اثر دی دا څلور قسمه اثر دی. ټیک ده؟ نو په هغه کې زموږ څه اولنی اثر دی یو کمپلیټ ډامیننس دی یو د انکمپلیټ ډامیننس بل زموږ سره د کو ډامیننس او بل د اوور ډامیننس. ای کمپلیټ ډامیننس ته وګورئ ولا ډیفینیشن ته وګورئ وین ون الیل چې کله یو الیل لکه دا هومولوګوس کروموسوم دی او دا الیل دی completely hide the effect of other allele لکه دا الیل د دې الیل اثر مکمل پټ کی ختم کی لکه دا لا اف ډامیننس باندې دا فیټ راځي دا کمپلیټ ډامیننس مطلب لا اف ډامیننس په شان دی دی هغه شان دی په دې کې به یو الیل لګي د بل الیل اثر به مکمل ختمي یو به شو کی او دا بل به سره نه شو کی. لنډه خبره ده دا هغه مثال زه تاسو ته دوباره درکوم لکه دا راوند زړی دی ټیک ده او دا رینکل زړی دی د دې بوټو موږ کراس وکړو هوموزایګس او هوموزایګس دوی چې کله ګیمیټ جوړوي نو دې ګیمیټ کې مطلب یو آر دلته راغی د دې نه یو آر دلته راغی دا زایګوټ جوړو دې زایګوټ نه چې بیا مخکې کله بچی جوړیږي نو په هغه کې به همیشه راوند بچی پیدا کېږي. نو دې مطلب دا دی چې دا راوند په دې رینکل باندې فرض کړه دا راوند او دا رینکل دا به د باندې ډامیننټ دی نو دې ته موږ کمپلیټ ډامیننس وایي. څه شی کمپلیټ ډامیننس چې مطلب هومولوګوس کروموسوم دی هومولوګوس کروموسوم کې دوه الیل دی یو دا دی دا یو مکمل ځان شو کې او دا بل ځان نشي شو کولی ته د په موجودګۍ کې this is called complete dominance. د دې مثال هم تاسو دغه دی ومایو ګوره all 7 characters studied by Mendel چې کوم 7 character ډسکور کړي هغه ټول په دې complete dominance باندې مطلب د دې مثال دی ځکه چې پاغه کې به راوند پر رینکل باندې ډامیننټ و یلو به په گرین باندې ډامیننټ و ټال به په شارټ باندې ډامیننټ و. ټیک ده؟ کمپلیټ ډامیننس نه اوس علاوه زموږ سره دی انکمپلیټ ډامیننس. دلته کې دی انکمپلیټ دی نوم نه پته لګي چې دلته به کې داسې څه مسله وي خو دا خبره اوسه ګورئ یو یاد وساتئ چې په دې ډامیننس ریلیشن کې موږ ګورئ د هیټروزایګس خبره کوو. اوس انکمپلیټ ډامیننس ډیفینیشن ته وګورئ when one allele cannot hide the effect of other allele. په انکمپلیټ ډامیننس کې به داسې چلی چې یو الیل به د دې بل الیل هغه اثر مکمل نشي ختمولی. this is simple. ټیک ده؟ but the allele shows itself in such a way that in intermediate is formed. ګوره اوس فرض کړه دا زموږ بیا هومولوګوس کروموسوم دی او په دې هومولوګوس کروموسوم کې دا الیل دی او یو الیل دا دی. کلیر؟ نو دلته کې به دا مکمل ځان نشي شو کولی او دا مکمل پټېدی هم نشي په دې کې به دام ځان سره څه شو کوي او دا هم ځان سره څه شو کوي. ټیک ده؟ لکه دې انکمپلیټ ډامیننس کې به لکه دا به لږ پارشلی ځان شو کوي دا هم ځان لږ پارشلی شو کوي کمپلیټ به ځان نشي شو کولی. نو دې انکمپلیټ ډامیننس ته موږ پارشل ډامیننس هم ویلی شو پارشل ډامیننس. ټیک ده؟ نو د دې مثال زموږ څه دی د دې مثال زموږ سره دی یو بوټی دی
جاپانیز او پور او کلاک ته وایي. جاپانیز پور او کلاک دا د بوټي نوم دی. ټیک ده. نو د دې بوټي کې ګوره دا فرض کړه زموږ بوټی دی، نو په دې بوټي کې به زموږ څه کېده؟ ګلونه. څه به کېده؟ ګلونه. نو په یو کې به سور ګل کېده، کلیر، او بل قسم بوټی به چې په هغه کې به زموږ سره ګل کېده، فرض کړه هغه کې به سپین ګل کېده. نو دلته کې د جاپانیز پور او کلاک یو بوټی دا دی، یو بوټی دی. په دې بوټي کې کومه ګل دی؟ په دې کې ریډ ګل دی، ریډ فلاور دی، په دې کې وایټ فلاور دی. ټیک ده. د دې چې موږ کله کروموسوم راواخلو، کروموسوم مطلب تاریخي الیل لاخلو، نو دا به موږ شو کو په R1 او په R1 باندې به دا شو کو. 1 مطلب خپل اسانتیا لپاره، او لکه دا R1 مطلب هوموزایګس دی، هوموزایګس دی کنه، یو شان دي دواړه. او دلته کې دا ریډ به موږ ته شو کوي. R1 موږ ته څه شو کوي؟ دا موږ ته ریډ شو کوي. او R2 دا به موږ څه شو کوي؟ دا به موږ سره سپین ګل شو کوي. مطلب دا هوموزایګس دي، دا پیرنټس دي. کله چې دا ریډ فلاور ولا بوټي او دا وایټ فلاور ولا بوټي موږ خپل کې کراس کوو، نو دوی چې بیا کله ګیمېټ جوړ کړي، نو دې نه به R1 راشي، R1 او دا نه به R2 راشي. لکه دا زموږ سره F1 جنریشن پیدا شو. نو اوس دلته دا خبر یاد ساتئ، لکه دلته چې د مینډل قانون مطابق یا به دا ګل سور پکارو یا سپین ګل پکارو کنه. خو دلته داسې نه کېږي. دلته کې دا انکمپلیټ ډامیننس دی. انکمپلیټ ډامیننس کې مطلب دا دی چې سره څه پکې د دغه جین ځان شو کو او سره څه پکې د ځان شو کو، نو دیو نه ګل ریډ جوړ شو، ټیک ده، او نه ګل وایټ جوړ شو، بلکې ګل زموږ سره دریم قسم رنګ پیدا شو، هغه پینک کلر والا. مطلب دا دی چې په انکمپلیټ ډامیننس کې کمپلیټ دا الیل په دې الیل نشي ډامیننټ کېدی، نه دا به دا ډامیننټ کېږي. مطلب دا هم ځان پارشلي شو کي او دا هم ځان پارشلي شو کي. نو د سره د نه رنګ راغی، سره د راغی، د سره سپین جینس ځان شو کو، سره د سور جینس ځان شو کنه. دلته په ریزلټ کې پینک کلر والا ګل پیدا شو. دې ته موږ وایو انکمپلیټ ډامیننس. ښه جناب، د انکمپلیټ ډامیننس نه بعد اوس موږ خبره کوو د کو ډامیننس. د کو ډامیننس او د دې انکمپلیټ ډامیننس دا خبره تقریبا یو شان ده، خو دلته پکې بیا غټ فرق هم دی. د دواړو الیلو خبره دلته کې، لکه مطلب دا دی چې دا زموږ سره هومولوګس کروموسوم دی، نو په دې کې دا جین دی او په دې کې دا جین هم دی. ټیک ده. نو په دې کې به داسې چل دی چې دا جین نه دی، دا به پرې تا وایي چې زم ځان کمپلیټ شو کومه، او دا جین به دا الیل به وایي چې زم ځان کمپلیټ شو کوم. دس از کالډ کو ډامیننس. ګوره په انکمپلیټ ډامیننس کې د دوړو الیلو ځان لږ شو او یو دریم قسم کلر راغی. ټیک ده. او دلته کې به په کو ډامیننس کې به دا ځان کمپلیټ شو کوي او دا ځان کمپلیټ شو کوي. دس از سمپل. In codominance, both alleles express itself independently and none of them is dominant. په codominance relation کې دوه الیل وزن کمپلیټ شو کوي. ٹھیک ده. دوه بزن ایکسپریس کوي او یو بل محتاج نه. هلو په کوډامیننس کې زموږ سره مثال دی ABO سیستم. ABO سیستم مطلب زموږ سره د بلډ ABO بلډ ګروپ سیستم. نو په دې بلډ گروپ سیستم کې تاسو پته راځي زموږ سره د بلډ ګروپونه 4 دي کنه. یا به چا بلډ ګروپ A، یا به چا B، او یا به چا د چا AB، او د چا یا به چا OE. نو دا څنګه چری لکه پرس کا د زموږ سره بلډ دی او په دې بلډ کې زموږ سره دا د RBC چې دا RBC ده، نو په دې RBC د پاسه دلته کې انټیجین پروت دی، انټیجین. ٹھیک ده. لکه په دې RBC چې دا کم جین انټیجین دی، دا انټیجین پسې شاته مطلب په کروموسوم باندې الیل یا جین مطلب هغه به جوړی کنه. نو هغه زموږ څخه جین کم دی. ګوره یو مطلب موږ هوموزایګس هلو، هوموزایګس دی، نو IA او IA. ٹھیک ده. دا موږ کراس کول چا سره د بل IB او بل IB. ګوره دا زموږ سره انټیجین جوړیږي، انټیجین A او انټیجین B. مطلب دا دی دا اوس داسې مور پلار دی، دا لکه فرض کا دا هوموزایګس دی، پلار دی، د پلار ګروپ A دی، او فرض کا دا مور دی، نو د مور بلډ ګروپ څه شی B دی. دوی په خپلو کې مطلب کراس وکړو، دیم کې میټ جوړ کړو، دم کې میټ جوړ کړو، نو د نه A راغی IA او د نه IB راغی. ٹھیک ده. دا راغی. نو دا زموږ سره F1 جنریشن پیدا شو کنه. F1 جنریشن مطلب بچی پیدا شو. نو دلته کې په دې ماشوم کې دا کوم F1 جنریشن چې پیدا شو، په دې کې د A ځان شو کو او د B هم ځان کمپلیټ ډامیننس مطلب کمپلیټ ځان شو. نو دلته کې ګوره دا پرس کې دا انټیجین د زموږ سره دا A شو او دا انټیجین بولو سم پیدا شو دا B.
نو پرس کا د دې کس بلډ ګروپ وسته دی اے بی دی. اے بی ځکه دی چې د آر بي سي باندې انټیجن ایم شته او انټیجن بی هم شته چې دلته کې اے انټیجن اے د پاره چې کوم جین او هغه ځان د ایکسپریس کړی انټیجن اے جوړ کړی دی انټیجن بی هم جوړ شوی دی چا جوړ کړی دا کروموسوم باندې دی جوړ کړی کنه. دلته کې دې دوه الیلو ځان شو کو چې دې الیلو دوه ځان شو کو دي ته موږ وایو کوډامیننس. بیا ته وګورئ لکه دا زموږ سره هوموزایګس کنډیشن دا زموږ سره هوموزایګس کنډیشن دی په دې کې مطلب انټیجن اے د پاره دلته جین دی او دلته انټیجن بی د پاره جین دی. دا هوموزایګس نو د ګمیټ جوړېدلو په دوران کې بدل دی د اے راشي د بی راغی نو په ماشوم کې دی ایم ځان شروع کو دی بی ام ځان شروع کو دلته په آر بي سي باندې انټیجن ایم شته او انټیجن بی ام جوړ شوی دی مطلب دا دی چې دی دوه ځان شو کړی دی کمپلیټ ځان شو کړی دی. This is called codominance. حجراب اوس پکې زموږ سره څلورم نمبر چې کوم ډامیننس دی هغه ته موږ اوور ډامیننس وایو. د اوور ډامیننس مطلب دا دی زیات اور اصل کې زیات ته نو دلته اوس زه تر ډایرک خبرو کوم لکه بالفرض کا یو الیل زموږ سره دا دی ټیک ده او بل الیل دا دی په دې کروموسوم باندې نو په دې کې لکه فرض کا دا الیل نه د برد د اثر لک خسي واږي لکه دا خو مطلب خپل یو اثر شو کوي کنه نو دې کې به دا ولګي د اثر به لږ ښه سیوا کړي سیوا به کړي مثال باندې سره پوهېږئ دلته زموږ سره یو مچۍ د ډروسوپیلا ورته وایي ډروسوپیلا فلای فروټ فلای ته په فروټ باندې یو مچۍ کیني چې ته موږ ډروسوپیلا فلای وایو. دا زموږ سره دوه قسمه مچۍ دي چې په دې کې د یوې مچۍ د سترګې سي کلر یې سوري دنده ټیک ده سور او د نورو مچو سترګو کلر سي هغه سپینې ګورئ وایټ آی او ریډ آی دې ته اوس وګورئ لکه فرض کا دا ریډ آی والا سرو سترګو والا مچۍ ده او د هغه هوموزایګس کنډیشن ګوره دا هوموزایګس موږ بار بار ویل په دې تاسو پوهېږئ لکه دا د دوی یو بل سره میټ بریډینګ وکړه مطلب ملاو شو بچي به اوس دوی پیدا کېږي که نه چې دوی پیدا کېږي نو دا دې حالات کې نو دی به بیا ګیمیټ جوړوي که نه نو دنه به راشي دا ډبلیو پلس دا پلس موږ دې شو کوو د خپل اسانتیا لپاره او دا زموږ سره دا ډبلیو پلس موږ د ریډ آی لپاره شو کوو او د سیمپل ډبلیو موږ د وایټ سترګو لپاره شو کوو او دنه به یو ډبلیو راشي. نو اوس دلته تاسو وګورئ دا هیټروزایګس راغی نو د مینډل قانون مطابق که ته دا خبره کوې نو په دې کې بیا فرض کړه سترګه په سره جوړېده بیا به سپینه سترګه جوړېده که نه نو دا خو د مینډل قانون مطابق دا خبرې نه دي ځکه چې هره خبره د مینډل په قانون باندې نه پټ کېده لا اف ډامیننس نو دلته چې کوم بچي دوی نه پیدا شو دا اف وان جنریشن نو په دې اف وان جنریشن کې دلته سترګې سرې وي او دلته سترګې د دې یو فرض کړه دا میل شو نو دلته سترګې سرې وي او د فیمیل شو د سترګې څه شوي سپینې دي که نه نو دلته کې سترګې نه سرې وي او نه سپینې وي بلکې ډارک ریډ وي زه ورته ولیکم ډارک ریډ سترګې مطلب دغه د سرو نه ښې داسې زیاتې سرې غوندې کړي ډارک ریډ ورته موږ وایو نو ډارک ریډ ګوره نه نارمل ریډ آی راغلی او نه نارمل وایټ آی راغلی نو دی یو الیل د دې بل الیل هغه اثر څه کو سیوا کو دس از کالډ اوور ډامیننس. ګوره ډیفینیشن ته وګورئ فینوټایپک ایکسپریشن دا دی کوم چې کوم فینوټایپ مطلب موږ ته کوم بچي په نظر راځي د هغو چې کوم سترګې دي او هیټروزایګوټ دا هیټروزایګوټ والا دی که نه یو د یو نه راغلی او بل د بل نه راغلی د دې چې کوم یو بچي پیدا شو a stronger than phenotype of homozygous د دې homozygous او د دې homozygous نه مطلب هغه ډېر stronger دی هغه خصوصیت ډېر زیات تیز دی مطلب دلته کې سور دلته کې سپین او دلته کې نه سور دی نه سپین دی بلکې ډارک ریډ دی کلیر دا زموږ سره د اوور ډایمنډس خبره شو مطلب دلته دا څه شو چې دلته کې دی یو الیل د دې بل الیل هغه سر لږ ښه سیوا کړو فرض کړه دا ریډ آی جوړوي که نه او د وایټ آی جوړوله نو د د اثر لږ ښه سیوا کړو نو دس از کالډ اوور ډایمنډس. نو دا زموږ سره د ډامیننس ریلیشن په باره کې خبرې شوې. ډامیننس ریلیشن دې ته وایي چې د یو الیل د بل الیل سره څه تعلق دی څه ریلیشن دی دغه تعلق بیا په څلورو قسمو باندې دی. کمپلیټ ډامیننس دی کمپلیټ ډامیننس دا دی چې یو الیل په بل الیل باندې همیشه غالب وي یو به ځان شو کوي دا بل به ځان نشي شو کولی موږ کمپلیټ ډامیننس وایو. بل انکمپلیټ ډامیننس په انکمپلیټ ډامیننس کې مطلب دا دی چې دا الیل دی یو دا دی نو ستنه سبا دا ځان شو کی او ستنه سبا دا ځان شو کی نو دیو کی چې کم بچی پیدا کی هغه باندې د پشان نه د پشان وي یو درې مونږ کې مطلب سیز به پیدا کی ماته وصل کی د ګل هغه مثال در کوم ریډ او وایټ ګلونه ملاو شو
نو پینک ګولې پیدا کړو دواړو ځان لږ لږ شو کړ بیا زموږ سره کو ډامیننس دی په کو ډامیننس کې مطلب دا دی چې دا هم پوره ځان شو کوي دلیل او دلیل هم ځان پوره شو کوي په دې کې د ای بي او سیستم خبره مو کړه په اوور ډامیننس کې اوس شي لکه د یو دلیل ځکه کوم اثر نه دا بل ډیر زیات تیزي په نسبت هغه مور پلار کې چې کوم هغه نه بیا هغه اثر ډیر زیات شي نو دیس از کالډ اوور ډامیننس زه امید کوم تاسو په دې ټاپک کې شي بل ټاپک په خیر بیا ملاقات کوم ثانک یو الله حافظ